السلام علیکم گرانڈ مینار، عظیم عبد الرحم مسوم استاد خدمت کی عزلی بیا زیر ما او سو ملګرو کمنٹس کړه دے، او چونکہ ملګری ډیر تقریبا دو مہینے شول چې ماته دا فرمیش کړه، چونکہ ز فری نو مو بلدا چې شاګردانو فرمیشن ډیر زیاتو، او اما چیرس کی پورا کول پورا کول نو ډیر زیات کفی ټایم پہ لګدلو، نو بہانہ هم غواړم نور زه چې د ملګري فرمیش پوره کړو، نور ملګرو هم فرمیشن ان شاء الله مخه برولو، او مونږه کوشش کوو چې دا ورځ زه دوه ویډیو اپلوډ کوم، او ما سره څنګه ټایم نه ودی کې وسته فرمیشن هم زر زر پوره کیږي، او بل دا چې ویډیو در سره اخیره پر ګورم ملګرو، ویډیو در سره لایک کوئ ضرور او شیر کوئ هم، او چې ویډیو تاسو ان تک ګورئ نو بیا تاسو ډیره زیاته فائدہ کیږي، نو استادانو خبر چې سم راست شاګرد منی نو هغه مربدې زیات کمیابی وي پکې، نو رزه ټیم ډیر زیات نه خپل مند ملګری فرمیش دی، او پښتو غزل دی سیاسو نه ذهن نه ودی دا هو چې تاسو ته خپل ذهن تر شي چې وخت زپلې کما، او ما نسوم غیر شوه دی او ذهن کړه دی خو کله هم ناراضي رزه ملګرو، او والا بچو کې سو پریکټس درته کوم چې ان شاء الله درته مخ کې تیز او پسلو مشن کې پلی کوم. ونره لونګینه ونره داسې سم دې ماته یاد شو، او
Peace. Acelerăm apărta pe tălăgă, ha? Clauzi. Clauzi. Acelerăm apărta băm. Again. Again. De-aia cărte. Again. Clauzi. چلو دا خپل ویډیو ته انتظار وکړئ خپل نمبر ته او زه به کوشش کوم چې زه ورځ د دوی ویډیو اپلوډ کوم نو یو ما ته هم فائدہ وي زر نظر به د ملګرو او شاګردانو فرمایش نه پوره کی تاسو فائدہ وي او تاسو زه هم فرمایش هم پوره کی او ملګرو ویډیو درس ضرور کړئ لایک ضرور ویډیو نه درس چک پر تک لایک ضرور نه پوره ټیک شو ډیر مننه علامه قدر وکاله مو خوشاله ستاسو ده الله پامه